بسم الله الرحمن الرحيم. تاسو ګورې زمونږه یوټیوب او فیسبوک چینل تجوید القرآن ان پښتو ونصار محمد. په نننی سبق کې مونږه د اماله باره کې وایو چې اماله څه شی دی. اماله چې دی دا په دولسمه سفاره کې یو لفظ دی مجریها. په هغې کې دا اماله په دولسمه سفاره کې دا لفظ دی مجریها د را د لاندې زیر دی. نو پکار خدا را چې دا مونږه مجریها وایو خدا به داسې نه وایو بلکې د دې ادایګي به داسې کوو چې نه به زبر ادایګي وي نه به زیر وي بلکې د دې درمیاني منځنۍ حالت په وي لکه څنګه چې مونږ په اردو کې قطرې او خطرې وایو نو دا به مجرې نو د دې صحیح ادایګي به شي مجریها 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 دا شوه اماله. بل مونږ دا ویلو چې په کوم حرف باندې شد راشي هغه حرف به دوه ځله ویل شي یو ځل ساکن او بل ځل متحرک. نو دا احط دا لفظ دی په دې کې تا باندې شد دی نو دا به په لومړني ځل باندې ساکن ویل شي او د هغې نه مخکې توا هم ساکن راغلی ده نو دا به په دې طریقه باندې وایو چې حمزه زبر ا ح توا تا زبر حت تا پیشتو احط حمزه زبر ا ح طا تا زبر حت تا پیشتو احت. بل لفظ دی انمنا په نون باندې شد دی رمنی نون به ساکن وي او د هغې نه مخکې هم نون ساکن راغلی دی نو دا به داسې وایو چې حمزه نون نون زبر ان نون زبر نه میم نون پیش من نون زبر نه انمنا انمنا حمزه نون نون زبر ان نون زبر نا میم نون پیش من نون زبر نا ان من. بل لفظ دی بسط په بسط کې په تا باندې شد دی لومنی تا به ساکن وي او د هغې نه مخکې توا هم ساکن ده نو دا به داسې وایو با زبر با سین توا تا زبر ست تا زبر تا بسط تا با زبر با سین توا تا زبر ست تا زبر تا با ست تا با زبر با سین توا تا زبر ست تا زبر تا با ست تا. اوس مونږه په نننی سبق کې مونږه دا وی امالا. امالا کې مجریها لفظ دی او د دې دا اواز به وي د قطرې او د خطرې په شان نو دا به ویلی شي مجرې. او دا مونږه وی چې حمزه زبر ا ح ط تا زبر حت تا پیشتو احت حمزه نون نون زبر ان نون زبر نا میم نون پیش من نون زبر نا ان نمن با زبر با سین توا تا زبر ست تا زبر تا با ست تا. اوس مونږه ځو نورانی قاعده طرف ته او د دې مشق پکو. مکرمتین مكرمة مطهرة والسماء والترائب والناشطات والنازعات والسابحات فالسابقات فالمدبرات تبلى السرائر فمهل الكافرين بالخنس الجوار الكنس بالخنس الجوار الكنس اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم. مروا ربي مدت حقت خفت تبت تخلت قدمت والصبح والشمس والشفع بالصبر والصيف والليل والتين والزيتون سجيل سجين مفكين فإن الجنة لحب الخير إذا السماء
شقت ما الطارق النجم الثاقب ما الطارق النجم الثاقب من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس. صدق الله العظيم.